حدیث کی رجی رسول اللہ فرمائی علیہ الصلوۃ والسلام دروجی پا ارش پاکی رب العالمین زنی بندگان د جہنم دورنا خلاصی چا مقصد کم انسانان چاگا دروجی مبارک میں شونی چی اللہ با دوی د جہنم دورنا بچ کی او چا شونی لی ولا چی گرمی دا ورزو گدیری او گرانا دا امنگی نشنی ولی دی انسانانو بغیر دا عذرنا بید جہنم پور بانی سوسیدل یو پیدا دا دویم حدیث کی راجی رسول اللہ فرمائی در روجی پر اتلو سرا در دوزخ دروازی بندی انسان شکل روجونی سی و دیغی احتمامو کی رب العالمین در جہنم دروازی بندی کری جنت تا بلارشی خوشنی نسی دی حدیث دا مقصد معلوم شو جہنم لبد اللہ گوزی دریم نبی کریم علیہ السلام فرمائی و قرآن کیم اللہ دا خبر اکڑی دا در روجی پمیش کے دلیل در قدر شپا آغشتون لری چی در ضرور میشتو در عبادت سخا در آیویش پی عبادت ورده رسول اللہ ملگرو لیویلی علیہ السلام چی دمکی قومونو دمر عمرونو دیویلی یا رسول اللہ زمان غزیت عمر شمیتا کاری بدے که بس بندگی کی گیوی اللہ تاسو لے وشپا در کڑی دا چی پاگی کی مبندگی وکڑا لکا زر میشتی تقریبا آتا تیا کال شوقا سلورم روجہ در رب العالمین سرا یعنی کم انسان چی روجہ نیسی اللہ رب العزت بدل سرا خبری کی او اللہ دب بدل کی واقص انا اجز بہی رسول اللہ فرمائی رب العالمین فرمائی لیزا بدل فخبلا بدل ورکم سکر دا سماو دا بندب مادین کی خصوصی راسی لیکن مو اتاوش خوریو بلنن پوئی روجہ دار پر روجہ مانی چی پوئی گی واش رب العالمین سکر غیب و علم اللہ پر خاص دی شیخ الاسلام ابن تیمیر رحمہ اللہ فرمائی وی رسول اللہ فرمائے جی کم سڑی روجہ ونی ولن و رب العالمین فرمائے زد طول دا دشما نوچہ اللہ زمان شنو بس دین نمرا سمرا وچت خیر بیدا دے بل اس خیر و بیدوم رئینا پین زمان زاد المعاد کے ابن قیم فرمائے چی دادا ممنان و باغی چلا روجہ چکل راشی قانون دارے دا سیاحت دا پارا سڑی و باغ جوڑی باغش جوڑی پائی گی گرزی را گرزی دا ممنان و دا عبادت دا پارا دا شپگم رسول اللہ فرمائی دروجی اجر دنور عملون چخ زید دے مانا دا چی دل سنا تروس و پوری اجرون روجہ دار انسان لا اللہ رب العزت ورکی نور وقتوں نے کی عمل چی کئی نو یو اجر دل تب اللہ تعالی پا دیو اجر مانی یا لس اجر در کئی یا تروس و پوری تیو اس گورا وما روجنیون کے انسان آغا خپل شہوتا خوڑا در رب العالمین در رزار پار پریدی او چکل یو سڑے دا شون دا اللہ در رزار پار پریدی اسمانگا اللہ بیڑی غیرتی ریدی پا ایواز کے خام خادر اڈی روچت بدلا تقدر جائزہ بیور کئی کمالی اتم رسول اللہ فرمائی چی روجہ نوین کرے پار دا خوشحالی دا روجہ ماتی پو وقت یو چکل اسمانگا رب العالمین سر مخامقی گا ال تا خوشحالی او دویم چی کلا انسان روجہ ماتی دی و جن رسول اللہ فرمائی چی دق وقت کی اللہ دعاگانی رکھی قبلی پکار دا چی مومن انسان دا امت مسلمان پار زیادی دعاگانی ہوگی دق پلزان دا پارا دا ملگور دا پارا چی اللہ پا مگا طول بائن ترحم ہوگا نہما روجہ نیون کی دا پارا خوشحالی دا دا قیامت و رضا چی کلا دا رب العالمین سر لیدن اکی زمانگا اللہ جی بیدر کم تقدیر ورکی کم جائزانو آغا اللہ لسم در روجہ نیون کی داخلہ کیستا بوئی کئی در رب العالمین پنیز باندے رسول اللہ فرمائی دا عمبر نمزیت مزا لذت اللہ لورکی روجہ دینی ولی چکل انسان روجہی مازگر وقت شینو دمیدی و بڑا سونے پا دی خلر اوزی چی عام انسانان کل کل دیغی نقیش چی خوزمنگ دا اللہ پنیز باندہ دیر اچک قدر لڑی تا بدا گمان کئی لکا دا یو عمبر ایو لسم در روجہ نیون کی داخلی خوشبوئی در رب العالمین پوڑان دی دمشکا او دی خوشبوئی نم ام دیر دا دو لسم روجہ دی گناہون دی پار ڈال دا مانا انسان پی بچ کی گی چکل انسان روجہ ونی سی رسول اللہ فرمائی در جہنم دی اور دی پارا دی گناہون دی پار دا ڈال دی دیر رسم روجہ دی انسان سخ ڈال دی شیطان سخ ڈال دی دی انسان دی پارا پا میدان دا جنگ کی چکل انسان دا گر لکتشی دا دشمن دا مرمیولا چیزان بچکی نو آغا با دی ڈالو نو باندی ابلیز مو ساسو دشمن دا دن بچکی دل چکی گی آغا صرف پاسر با دی روشا سوار لسم روشا وی باطلو سو خڑال دی یو سڑے دا ساس تر بیزی باسو نا کئی جگڑی کئی رسول اللہ فرمائی تور دا او آیا
چې ان نسای من زروجه داري بس اخر سره ستنه په خپل قلاري بنز لسما روجه د دوزخ د اور څخه ډال دی الله رب عزت بتا بالکل د جهنم په اور کې سوځینا او شپاره سما روجی سره انسان د بدو خبرو او شور څخه بچ کیږي چې کله انسان روجه داري د دې عبادت د دې په بدن باندې او اثري هغه په دې طریقه باندې چې بیزه مجلس بیزه خبري هغه تی بکیږي نه او غلې په وجه کې نشي ولسم روجی سره انسان بد ردو او جنگ څخه بچ کیږي لکه حدیث مشکات کې راځي او سل دریو نمبر اهل علم دا فرمای چې دا فائدہ پکې ده اتلسم روشن ہے ان کے بعد جنت تا دباب الریان دروازے سے خانہ نوزی حدیث کی راجی رسول اللہ فرمائی جنت کی سو دروازے دی ور روشن یو دروازہ نمی کے باب الریان دتو کو دروازہ پدی من بخالص اگ انسان اور داخلی کی شکم سڑی بد دنیا کی روشن ہے وجی نو بے سوال دا دے چے پروشے کی لگا سنگ دا قتن دا شدا قشن دا لو گم دنو تن دی ولی ذکر کلا علماء دا حدیث په تشریح کې دا خبر ذکر کوي چې روزه کې د لوګي سره مقاومت کیږي خو لیکن د تند نه انسان ډیر تنگ او سخت واقع کیږي ذکر رب العالمین ورته دا خبره کوي خدا باب الریان په دې دروازه باندې بدا ورسي نو نسم علماء دا خبره ذکر کړی دا د روزې پر اتلو سره شیطانان او پیران تړلې کیږي نو بیسین دا سوال راځي چې هر کله روزه کې شیطانان تړلې شي دا جګړې ول انسانان کوي یو وجه علماء دا ذکر کړی چې واړه شیطانان د اخلاص او دویم وجه علماء دا ذکر کړی دا چې کم از کم دا نفس دا یو لس میشتې د ابلیس سره عادت شوی دی په دې ومه چې اگر کا کوئی تړلی شي ولی نه لیکن دا خپل اثر کار کوي شلم د روزې پر اتلو سره د جنت دروازې خلاصي رسول الله فرمایي بل وایي کی دا راځي ګولکارانې د روزې په اول ورځ باندې د الله ملایکی شروع کی چې جنتی به دین اور داخله کې قسمه قسم زیورات وغیرہ یو وشتم پروژه کې د الله رب العزت د لورې څخه اعلان کیږي یو اعلان کون کې اعلان کوي او د خیر غفتونکو د خیر غفتنه کوا او د شر غفتونکو د شر څخه ځان وساته معنا ده چې الله رب العزت د انسان د خیر په طرف باندې ور روان کی او د شر په طرف ادا ور نه بچي او د کامیابی او د جنت داخله د اعلان دویشتما په دې سره تقوا لاس نه راځي او دا ډېر لوی نعمت دی قران کریم کې رب العالمین فرمایي چې اے د ایمان والو تاسو روشي نه سي رب العالمین تاسو متقین جوړ کې چې کله په موږ کې تقوا لاس موږ در ټول کارونه به الله رب عزت برابر کړي الله به موږ سره مينه موږ کې حکومت به موږ کې وغیرہ تقریبا 55 سنه زیات په دې وره تقوا شته درشتم دروشي میشته د خیر او د برکت میشته چې انسان دا پروژه نیولو باندې دا حاصلې کله چې انسان روزه ونیسي برابر خبر ده کړه روزدار ناری نه یا زنانه رسول الله فرمایي چې دغه انسان له الله خیر او برکت ور داخل دی کور رب الله خیر او برکت ور داخل چلو رښتما روزه د مسلمانانو لپاره سفارش کوي چې اے الله دا بنده وبکا نبی کریم علیه السلام فرمایي چې قران هم سفارش وکي روزه هم سفارش وکي قران به دا خبر وکي چې الله سبحانه لپاره خوب پر خوده لیدي روزہ بدا خبر ہوگی کہ اے اللہ اسمان پر خوراک او شاک پر خود لے او محمد رسول اللہ فرمائے چے دوڑ سفارش بے اللہ قبلئی دا شکل انسان مرشی بے عبادت معلومات سڑی رکھی کہ وسنا پنجشتم رسول اللہ فرمائی یعنی ہر اگ انسان چ روزہ ونی سی دے ایمان دا کبلا او دا ثواب دا غفتل دا کبلا نمخ کی چھ چمرا گناہوں دی بخاری او مشکات کے حدیث یا رب العالمین او دا غٹول گناہوں معاف کی روزہ دی ہونی والا پدین بن شدا اسمار ایمان تقاضا دا روشه دی ونی ولا پدینت باندې چې رب العالمین مال پدی باندې اجر راکی ثواب راکی رسول الله فرمایي چې مخکې څومره ګناهونه کړی دا ټول ګناهونه به تعالی رب العالمین معاف کړي دا یو سیزن دی قسم په الله چې رب العالمین په نعمتونو کې لوی اساسي نعمت ګور دا روزه ده صرف موږ تاسو له اسباب برابرې چې اوس په کومه طریقه باندې د انسانان زما کوم جنت ته ور داخل کړم دل واه واه او مرحبا پکړ دی شپږشتم روزه د انسان لپاره مضبوطه قلا ده معنا دا چې کله ته دیو چا د خوانه راخستلې شوی او هغه سره وجلو اراده وکي او یو مضبوط قلا کې دننه شو دا غټ غټ ټوپونه او دروازې ور واچوي نو به که ار څومره زورونه دا کین نو اسی بار به ګرځي نه ګرځي ته په امن کې روشه شي مونږ ونی ولا د نفس نه ابلیس نه د هر قسمه دشمن نه رب العالمین مونږ په امان کې وې اجتماع د روشه نسبت رب العالمین ځان لکړې معنا دا اسما ده پارا ده
تو سوچ کوا چې په دنیا کې په انسانانو کې ستایو محبوب دی ته څومره کوشش کوي چې دا اوس په کومه طریقه باندې خوشاله کم زما د زړه تقاضا ده چې دا خوشاله شي اما دا روژه چې موږ نشو د رب العالمین دپاره الله رب العزت نسبت ځان لکړی چې دا زما ده نو سم خیال لري چې د لوی الله خوشحالي په کار ده که د هغه مخالفت په کار دی خوشحالي په کار ده اتریشنما روژه کې نه پر عبادت الله رب العزت په فرض عبادتونو سره قبلی معنا دا چې دوه رکعت نوافل دی وکړه دومره زور پکې دی لکه فرایض چې دی وکړه چې فرایض دی وکړه تقریبا هغه بیا وخاله ورځي نه ویشتم روژه کې پر عبادت الله رب العزت په اوی عبادتونو سره قبلی لکه مشکات کې حدیث یو فرض عبادت چې دی وکړي دومره اجر او فوقیت پکې لري ته به دا ګمان کوي لکه تا چې اوی فرض منځونه کړی دي اوس د حساب وا داس موږ د الله احسان او خیر خو یې موږ له څنګه ده دیرشمه روژه د صبر میاشت او د صبر ثواب او بدلا هغه ایوازي ایوازي جنت ته نتیجه دارو وتلا چې کم سړی روژه نشي رب العالمین به دا انسان جنت لور داخل او چې نه نشي رب العالمین به دا انسان د جهنم په طرف باندې روان داس موږ سوز ټول طبیعت ته او ټول دا واړو چې الله دې موږ له جنت راګي بس دا قرده چابيره دا ورته سبب دی ملا ورته تړل پکار دی محمد رسول الله د خپل ملنګ وتړلو د عبادت کول لپاره یو دیرشمه روژه د همدردی او احسانات تو میاشت ده د فقیرانو مسکینانو کونډو او مجاهدینو مهاجرینو بندیانو ضعیفانو سره رسول الله فرمایي یتیمانان کونډې مهاجره بندین اسیران د اسلام په نامه باندې قیدین دي ګوره بل هیڅ جرم دوی نه دی کړی قران کې زموږ الله فرمایي چې دي مجاهدینو بل هیڅ جرم نه دی صرف دومره خبر ده ان امنو بالله چې دوی په الله باندې ایمان راوړي نه دی یهودانو سره او سره چېرته مال باندې ټکر دی نه په دکان باندې ټکر دی صرف د الله په قانون د الله په ځمکه باندې نو په دې روشه کې کم از کم چې ته زیات خوراک ځان له تیارې هغه لږ منځ کې کم کا نیمایي ځان له پرېږده نیمایي را جمع کا هغه قیدی چې هغه په زندان کې پروت دی د هغه کور پاتې دی هغه قیدی چې په زندان کې دی کور نشته هغه لپاره پیسې ورولېږه رسول الله فرمایي دا خو د همدردۍ میاشت ده دیکې تاسو همدردۍ نه وکړئ دو دیرشمه د روژې په میاشت کې رب العالمین د مؤمن رزق زیاتوي معنا دا شوله چې کله انسان روژه نیسي زموږ الله به د رزق پراخوالی ورته راولي او تاسو دا ګورئ کله چې بوزی د انسان خوراک په یو کیفیت باندې خو چې کله روژې د غریب نه شي غریب ولې نه وي زموږ الله څومره په هغه باندې پراخوالی راولي درې دیرشم دا اوس ناشنا خبره ده روژه ماته ورکول روژه دار انسان ته په دې سره ګناهونه بخل کیږي او نفس د اور څخه قربانه بچ کیږي او دا کم سړي چې روژه نیولې ده د همدې په اندازه باندې دله به اجر الله ورکي او سره یې دنه شي داغه به اجر کې به د سړي په اندازه باندې کم وتره نشي د دې وجه نه عرب خلک چې تاسو وګورئ او هغه انسانان چې هغه په قران او سنت باندې بشیرت لري هغوی چې په دې روژه ماته کې کوشش نه کوي چې د خپل مال موږ پرې مخلوق باندې څنګه ولګوو چاله په یو طریقه باندې چاله په بله طریقه او چاله په بل داغه چې څومره اجر دی اما کومره اجر الله تعالی هم درکوي خود سي بني چې داغه په اجر کې الله نقصان راولي بس دا کمال دی سلور در شما هر انسان چې روزه دار مول کی الله رب عزت د داسې حوس څخه بدل او بور کی چې بیا به بالکل دنه دا داغه ته کېږي نه تر څو چې جنت ته داخل شي ویلي معنا دا یو سړی دی او هغه پر روزه دار باندې خرچه وکړه داغه لپاره د روزه ماتي اسباب برابر کړ محمد رسول الله فرمایي عليه الصلاه والسلام په دې انسان باندې بد کافر او رب العالمین اوس کی الله رب عزت به اوس کی حدیث مشکان دی بیره کوثر اغا احمد بن شویری چې اغا او بسمه قیمتي دی او دغه شان اغا لوکي په کوم کیفیت باندې ډوللی بنځه در شمع رسول الله فرمایي دروژي مش اول رحمت منځ بکنه او اخر د اور څخه خلاصون دی معنا دا د رحمت میاشت ده دا د مغفرت میاشت ده دا د عتق من النار د جهنم د دور د بچ کېدو میاشت ده انسان چې وغواړي د الله رحمت ځان له متوجه کې روژه نسا وغواړي چې رب العالمین زما ګناهونه مات کې روژه نسا وغواړي چې جهنم د اور نه زور باندې بچ کړم بس روژه نسا شپږ دیرشم روژه دار له آخري روژې نیول سره ګناهونه مات کېږي لکه مزدور چې د مزدوري په آخر کې ورکول کېږي او دا یوازې د قدر شپې پورې ځانګړې نه ده بلکه په دینورو روشه کې عمده پروګرام دی اخري روشه چې ونی ولا زمونږ الله ستاسو ګناهونه معاف کړي رمضان کې معنا د رمضان څخه زولو رمضان له رمضان څخه وچ دا ګناهونه انسان له زولې کېږي دا تیر جیږي ودر شمع دا څومره خبرې تاسو کوم دا ټول د محمد رسول الله خبرې دي او زمونږ رب العالمین خبرې دي
او زمون استاد شي دین دغه دو په دې قران او سنت چې کوم خبره سمګ الله رسول کړي بده کې بغور شک نه کوي دا به منل شو چې دا سم کوي اسمان لاله شو اسمان د لاندې راشي خو لیکن دا نه شو منل چې رسول الله په خبره کې د زری په اندازه باندې کمې ځتی راشي کوم خبره چې هغه کړه هغه بالکل منی و درشما جنت کې سګي روزه تا د کال د اول څخه د کال د اخره پورې نو کله چې د روزه اول ورشي نو یو کیسه هوا روانه شي د عرش څخه لاندې د جنت په پاره د جنت په کیسه حور باندې او دا حور وای شي ربا وګر سوا مونږ ته د جنت والا هغه انسانان چې مونږ سترګې په هغوی باندې یخې شو هغوی سترګې په مونږ باندې یخې شي معنا دا شوله چې کله روژه شروع شي د اول ورځې نه رب العالمین په دې کې ګلکاري شروع کړي د ملایکو په واسطه او بیا د عرش د خوانه رسول الله فرمایي وسیلې روانوي چې انوارات د حورې دا وایي الله هغه انسانان چې روژې نیولې دي زمونږ سترګې په هغوی باندې یخې کړه او دقه شان د هغوی سترګې په مونږ باندې رایخې کړه هغه زموږ تاسو لپاره دعاګانې غواړي اته درشم پروژه کې پیشنمه راځي او رسول الله فرمایي چې کوم سړی پیشنمه نشي دله رب العالمین برکت ورکړي برکت داري چې یو خو به دولت به روژه دل آسان نه مهم برکت او اساسي برکت داري چې دا په دې وخت کې راځي چې روړی خوراک د پاره څلور رکعات شپږ رکعات اته رکعات لس رکعات دولس رکعات چې څومره رب العالمین دل مقدر ولیکري هغه به دا وکړي نو پاګه باندې څومره اجر دی عقل مون شنه منافقت نه بچ نه درشم روژه منه کوي نفس خواهشاتو څخه چې نور عبادتونو کې دومره قوت به نشته لري معنا دا شوله چې کله د روژه ونیول نو ستا د نفس خواهشاتو نه بند کې په خلاف د نور عبادتونو هغه به ټینګ د نفس مقابله کې خو به دې کیفیت باندې نه کوي څلوېښتم روژه د رب العالمین او بنده ترمنځ یو راز دی چې دا راز بل چلنه کاری د الله څخه پرته او نور عبادت خو کاری دې وجنه هغه تم ګورې زم ګورم لکه یو بل له وسل ترغلی ومانځله درس ناشو نوافل کو یو بل صدقات ورکو یا بل اما روزه ذات رب العالمین په مابین کې او د بند په مابین کې راز دی اشرف بری دا نبی فرمای میان عاشق او معشوق رمز است کرام کاتبن راهم خبر نیست په مابین د عاشق او معشوق کې د شی راز دی چې باغه باندې کرام کاتبین مې نه خبرې داس موږ رب العالمین او موږ مابین کې یو راز دی راز یو څلو وختم رسول الله فرمایلی دی هر انسان چې روزه ونیسي یو ورځ د الله د رضا لپاره او په دې سره خاتمه وشي نو دا به جنت ته داخل شي معنا دا چې رسول الله فرمایي یو روزه چې دیونی ولا د الله د رضا لپاره او دا روزه تر اخره پورې ورسوله د دې بدله دا ده چې الله رب العزت به تاسو جنت ته ور داخل شي څومره اسانه لاره دوه سل وختم رسول الله ابو امامه الباهلي له ویل چې لازم را پتا باندې روزه نیول زکه د دې برابر نشته لري په اجر او عمل کې معنا دا شولا که نور څومره عملونه وکي سید دی هغه به یو اجر وي خو که روژه دې ونې ولا نو اق عملونه به دې بسره رسیږي نه درې سل وختمه ابو سعید خدری رضی الله فرمایلی دي چې رسول الله او فرمایي هغه انسان چې روژه ونیسي د الله په لار کې نو الله به د مخ او ذات د جهنم د اور څخه بچ کی مانا دا چې اوسلی روزه ولا رسول الله فرمایي د دې روزه نیولو په ددا دا چې رب العالمین به د دې انسان د جهنم مخه او د قشان د دې انسان و د دې انسان مخ د جهنم نه او د دې انسان بدن د جهنم د اور نه بچي څلور تل وختما رسول الله فرمایلی دي هر هغه انسان چې روزه ونیسي د الله په لار کې نو د دوزخ اور به تر سره کولو په من په اندازه باندې او الله رب العزت به بالکل دا سړی د اغې نه بچي یعنی هغه هورا چې دغه اندازه په دومره اندازه باندې رسول الله فرمایي دغه هغه گرمایش خلکو لرسیږي خو چې روزه دی ونی ولا رب العالمین به دې گرمایش ته تابع شي بین سل وختم رسول الله فرمایلی دی هر هغه تن چې روزه ونی شي د الله په لار کې نو الله به دته او د اور ترمنځ یو کنده او لريواله وګرځي لکه د سمکه او اسمان تر مابین څه مطلب تا چې کله روزه ونی ولا رسول الله فرمایي ستاسو د روزه نیولو باندې بس د جهنم مابین کې دومره مسافر شي لکه سمکه او اسمان معنا بالکل بری بچ شپږ سل وختمه رسول الله فرمایلی دی چې پنځه منځونه او یوه جمعه تر بلې جمعې پورې او روژه تر بلې میاشتې روژې پورې دا ګناهونه ختمود کړي هغه څه راړه چې دې ترمنځ کېږي معنا دا شوله خو په دې شرط باندې تر څو پورې چې د غټو ګناهونو نه ځان ساتلی روژه نیوس ونیوله تر راروان روژې پورې چې څومره صغیره ګناهونه ستا کېږي هغه ټول برم العالمین صاحب د روژه باندې مار او موږ تاسو خو ټوله ګناه ګناه ده خبره گنا قتل گنا اوریدل گنا لاس ور کول گنا پپ سروان اول گنا سوچ گنا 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 سروان یو که څوک ضرورت لري کړي لري موږ تاسو ښه مخاله رو
وصل بيكتبا رسول الله فرمائی دی چه دا اللہ لولوری مال جبریل علیہ السلام پا دی خبر را گلے دی چه چا دا روجی میں شمندلا او دا تبکن ونشولا او دا دوزق ورد داخل شو نو اللہ رب رجل دا خیر سا دا سرین رکڑے دی اللہ دیوی دا سرین دا خیر نلی رکی وی ما ورمانی ویلی چه امینا مانا جبریل علیہ السلام دا لکی را کڑی دا یو سړی دی ته باندې روژه تېره شوه او دا وایي چې دا خو ډېره اوږده ده او دا خو ډېره ګرمه ده او زه یې نشم نیولی او زه یې ماتومه وی جبریل وویلې چې رب العالمین دی دا سړی اور له بوځي وی ما وویلې چې امینا څه د خیر دی چې محمد رسول الله په یو خبره باندې امین وکړي آیا دا سړی به چېرته خیر به پیدا کړي هېڅ چېرته به مې پیدا نه شي دا خبرې د دماغو کې بالکل دننه کېنول پکار دي اته څلوېښتم رسول الله فرمایلی دي چې د الله لپاره په هر روژه ماتي کې د اور او دوزخ څخه خلاصېدونکی شته دی نو روژې سره انسان د دوزخ نه خلاصېږي نه څلوېښتم رسول الله فرمایلی دي چې د روژې په شپه او ورځ کې الله رب العزت انسان د دوزخ څخه خلاصوي او د مسلمانانو دعاګانې قبلوي پنځوسم رسول الله فرمایي صحابي له وویلې ته شاهدي د ایمان توحید او د رسول الله د رسالت ورکوي او پنځه وخته منځونه کوي او د رمضان روژه نیسي او د شپې د رمضان عبادت کوي نو د رښتینو شهیدانو سره رب العالمین به تا راجمع کړي معنا ده هغه شهیدان چې د احد شهیدان دي یا د شنور شهیدان دي زموږ ستاسو مشران چې کله تا روژه ونیول د الله توحید دې ومنو د رسول الله رسالت دې ومنو او پنځه منځونه دې وکړه نو الله رب العزت به د دې شهیدانو په سب کې تا روژت کړي او ته د الله په نسبت باندې بهترین شهید یې نو دا پنځوس پیری من او تاسو د رسول الله د احادیثو ذکر کړي بهترینه میاشت روانه ده دا یو سیزن دی چې رب العالمین زموږ ستاسو ګناهونه ور باندې بکي او د جنت په طرف باندې روانې شو ګوره بالکل په دې کې د ابلیس د نفس او د هر قسمه د دشمن سره کلکه مقابله موږ وکړو ور خطا موږ په دې طریقه باندې چې دا خو ډېره ګرمي ده یاره دا خو ډېره اوږده ده او زه د دنیا دا کار کوم مجدري ده او زه به ماته کم پټ ځای کې هغه ځای کې ودی ځای کې پروسه کړنه شو چې په دې بیت الخلاقانو کې به خلکو روژې ماتولې افسوس چې یو خوا محمد رسول الله چې دومره وشت انسان دومره ترغیب ورکړی دی د هغې په ضد باندې یو سړی د ابلیس خبره مني او روژه ماتی دا د انسان بدبختي ده کوشش به کوو چې روژه به انسان لا نشو په دې شو کیفیت باندې چې کومه تشریح موږ تاسو محمد رسول الله کړې ده رب العالمین دې موږ تاسو توفیق دې عمل لا کړي او الله رب العزت